دول سرنا دا ثقافت تے دا مندل لی سوک تی بی مندی دی ستانی کبا گڑی دا یو سڑے زان لا ثقافت بخیتا کی تاو صدیزہ کی اوٹا کی اخکاری وجدنا آباءنا اشتے کنا قرآن مجید کی اشتے کنا وجدنا ثقافہ یسقفو ثقافت مندل تو ہوئی فاقتلوهم حيث ثقفتموهم اشتے کنا فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم ثقف مندل تو ہوئی لکی ثقافت مندل تو ہوئی وی دا ثقافت تے دا گڑی دل دول کے دول سرنا دا ثقافت تے دا مندل لی سوک تی بی مندی دی ستانی کبا گڑی دل نو نیانی راولا چی گڑی شی کنا نیان راولی چا گڑا کی مور دی راولا گڑی کا تا پی نا مندلے آپ آدی پی ندی مندلی ثقافت تی ہوئی داوی مون مندلی دی ثقافت دا مسلمان چی دے دا ثقافت اول دے اسلام دے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ ما نبی علیہ السلام پدی مندلے دے ما صحابہ کرام پدی مندلی دیتا ثقافت ہوئی ما پدی سکڑی دی اولنے ثقافت اسلامی دے زمنگ دا قوم ثقافت زمنگ دا علاقے ثقافت کد نبی علیہ السلام ثقافت سر تصل نخوری بیر راس والین منگم پختانیو منو بیا خو کدا ثقافت دا نبی علیہ السلام ثقافت سر سخوری تصل خوری او دا غی سر مقابلوی بیا دا ثقافت منگ دا خپی پا دی پنجوان نگدو لت تولا ورکو بیا دا ثقافت منگ نمانو نمانگ دا نکا ثقافت منو نمانگ دا پختو ثقافت منو او نمانگ دا وطن ثقافت منو نمانگ دا قومیت ثقافت دا مسلمانانو دا پارا اصل ثقافت دے اسلام ثقافت دے اسلام نے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ واتبعوه لعلکم تہتدون نبی علیہ السلام قرآن پیش کو پیغمبر وہی سکڑا پیش کرا خلق و مقابل کے ثقافت پیش کو مقابل کسے پیش کو ثقافت وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا وہی قرآن پس راشی وہی من ثقافت نشو برے خودے زمن آبائی سدے ثقافت تے ابراہیم متوی مازی تماثیل اللتی ابراہیم پیغمبر نو اگئی وطای وجدنا علیہا آبانا منگ پا دی ثقافت پلاڈ نک مندلی دی منگ ثقافت نشو برے خودلے ایمان اسلام دیتا ہوئی چھے دا قرآن دا پارا اسلام دا پارا پا وحیب دا مقابلہ کی چھے کم ثقافت راگے نو برپشت پا حکم غیر میزانت اگیل اب اللہ تور کے لگا دا فوٹبال اب ارتاو کی ایمان و اسلام دیتے ویلے کی لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہو تبعا لما جئت بے ایمان دیتے ویلے کی چھے خپل خواہشات آبائی ثقافت رسمی ثقافت دا چھے دا قرآن و دا سنت مقابلہ کیو باغی لبالا تاوری آو اپریدی کا پا کالج کی وی کا پا مدرسہ کی وی ہاں قرآن و سنت مخالفت نہ کئی نو قرآن و سنت چھے کم رسمونا صحیو او قرآن و سنت مخالف نو نبی علیہ السلام باقی سکڑی پاتی کڑی نبی علیہ السلام رد کڑی نو اصلاح الرسوم نبی علیہ السلام کڑی دا نبی علیہ السلام نفی الرسوم نہ دا کڑی اصلاح الرسوم کڑی دا نو ثقافت او مانا حق تے ثقافت خوچے کل دا قرآن و سنت مقابلہ کی دی دول سورنا گڑا دا اسلام کی نشتا
نو چې د اسلام په ثقافت کې نشتا نو هغه پښتو موږ نه منو چې کومه پښتو د اسلام خلافي کومه پښتو د اسلام خلافي هغه قومیت موږ نه منو چې کوم د اسلام سوي خلافي دا په کلاو مزغو باندې اوریدل پکار دي په کلاو مزغو ځان چې کم دنو ضد کې عینات کې بزان نه راولي چې نه او بس زه چې کم دنو پښتون یم بالکل زستانه غټ پښتون یم خو اول مسلمان او بیا پښتون اول مسلمان او بیا پښتون اسلام به 1 نمبر کی بس د پیغمبر طریقه به 1 نمبر کی قوم مو معنا وطن مو معنا پلار مو معنا خیل مو معنا خپل پښتو مو معنا خو 2 نمبر 2 نمبر څه مطلب چې د اسلام خلاف نه د اسلام خلاف نه وي دا وجدنا علیها آباءنا پیغمبر ته مقابله کې ثقافت راوړو چې کم خلق ثقافت راوالی او اسلام ته نګوري هغه فطرت ته رسیدل نشي هغه په فطرت انساني برقرار پاتې کېدل نشي داغه نه بچ کمندنو بل څه شي جوړيږي شادو به جوړ شي ګار څه شي جوړ شي شادوګان غړيږي او ته غړيږي بیا لګیا وي بل لور خور غړای خپل نه راو باسه د کورا نر شاغوم راو باسه کنه بیا ثقافت ته قال لقد كنتم قالوا وجدنا آباءنا على